الحمد لله، صدق الله مولانا العظيم. ألا كل شيء ما خلا الله باطله، وكل نعيم لا محالة زائله، سوى جنة الفردوس إن نعيمها سيبقى، وإن الموت لا محالة نازله. د سلسلې نقشبندي محترم ملګرو، موږ څو جمعونه د عشق الهي، یعنی د الله والا د عشق او د الله والا تعلق متعلق څه خبرې وکړو او واورو. دا خبره ما تاسو ته مخکې هم وکړه چې دا له دې نه شروع شوه چې موږ د ذکر فضایل شروع کړو. ذکر څه شی دی؟ ذکر د څه دپاره وي؟ د هغې نه بیا لوی بحث شروع شو. ما تاسو ته ویلو د عشق نوم دی زموږ نه د عامو خلکو اخیستی دی، او د عشق مجازي لپاره دومره استعمالېږي چې د عشق نوم د عشق حقیقي لپاره استعمالول هم باندې خلک په معنا نه پوهېږي. عشق هغوی خرابو خبرو ته ویل، له لعاب ته یې ویل، فضول مجازي صحبتونو مجالسو ته چا سره دم فانی محبت ته ویل، د دې وجه هغه زموږ نه بالکل پاتې شو. نحن الحمد لله د دې بیعت او د صحبت د اکابرو او د دې سلوک او د طریقت د برکت نه بنده دا وپېژني چې زمونږ اصلي مقصد دا دی چې زمونږ کې تعلق مع الله کامل او تم درجې سره ملاو شي راته او الله دې راته ملاو کړي. دا اوږد شي دا بحث. پښتو یو شاعر وایي، وایي چارانه تپوس وکړه چې د عشق سمانه، بیچارانه تپوس وکړه د عشق سمانه، ما وی پرېږده لیونی دا اوږده بحثونه دي. واقعي چې اوږد بحث وي. عشق د مؤمن په خمیر کې او د مؤمن په فطرت کې د عشق د الله تعالی دا هغه ګل شوی دی. په دغه لږ محنت کول غواړي، د دې لپاره دا ټول کوششونه کېږي، او چې دا عشق راژوندی شي بیا نه د واز ضرورت وي. یا خو محبت الهي وي راشي، او محبت الهي چې راشي نو بیا نه عبادت کې مشقت وي، نه بیا محبت کې دا مشقت وي. مونږ اوس دا محبت په زوره کوو، یو وخت مداسې راشي انشاءالله چې دا به زمونږ نه بې اختیاره کېږي. نو دا فطرت دی، بیا د انسان سره سره د مؤمن فطرت دا دی، چونکې دا د انسان هم فطرت دی، د عام انسان که مؤمن نه وي هم، خو چونکې د هغه نه دا ختم شوی په څه سره دی؟ په ماحول سره او په کفر سره دېنه ختم شوی دی. او الله تعالی د ایمان د برکت نه مؤمن له دغه لوی حصه ورکړې ده د محبت. او دلیل دا حدیث دی چې رسول الله مبارک فرمایي چې الله تعالی ټول ارواح راویستل. مسعودنه دا حدیث ذکر کړو، د حضرت آدم علیه نبینا و علیه السلام د ملا مبارک نه، د شاه مبارک نه، او بیا ټولو ته وی الستو بربکم، دی ټولو وی قالو بلا، دی مؤمنانو سره سره د ارواح کافرانو ما وسره ویل، د دوی نه خپل وعده هیره شو، بالکل ته هیره شو. الله تعالی چې د انبیاو دا څومره سلسله چلی زما محترمو، دا ګورې چلیږي او چلیدلیم د دې لپاره ده، څومره سلسله چې د نبی علیه الصلاة والسلام پورې چلیدلې ده، دا د دې لپاره چلیدلې ده چې هغه خپله تیره وعده هغه او هیره وعده ورته رایاده کړي چې داسې ده. د هغې لپاره د انبیا راغلي دي. نو په انوارات د عشق او د محبت په دې ټولو لګېدل، د دې وجه وایي دی دا بلا لفظ وي او محبت د الله سره پیدا شو. بلکه صوفیه خو فرمای د تصوف خبره ده، هغه وای وای دا چې کم مجازیب ګرځي مجذوبان څومره چي دي، خو مجذوب پیژندل ځان له وړه مسله ده. څومره مجذوبان چې ګرځي او په دنیا پراته دي او دا د حال نه بالکل بد حال وي، زمونږ په شان حال نه وي، سنجیدګي پکې نه وي ښکارا کې. صوفیه وای وای د دې یو بل وجه ده، دې مجذوبانو په دغه غرض د یوم الست کې په دغه وادي پر ورځ باندې د الله غ جمال داسې محسوس کړی دی چې دی لا تر اوسه پورې لیونی ګرځي. دا خو د هغې وجه ده وایي، او بالکل داسې دوم د صوفیاو د دې لپاره دلایل دي. د خواجه عبدالخالق عجدواني رحمة الله علیه په وخت کې یو مجذوبه وه، زنانه وه. د خواجه عبدالخالق عجدواني رحمة الله علیه زمونږ د سلسلې نقشبندي بزرګانو کې، د تاسو وګورئ په سلسله کې نوم دی، دیر امام مالک رحمت اللہ علیہ پاولاد کی رازی، دیتا پا وقتی او مجذوبہ وا اغیب لباس نا چو بالکل،
دای معذورم دی مکلفم دی دکتی پویی گی نا خلق ہوئی لے وانا ہے دا چاپا خیالم نکورد یو دل خواجہ سے رحمت اللہ علیہ روان او چی دی مجذوبی او دی لے وانا ہے اولی دا فعام و حالات کرتا لے وانا ہے وی دی لے وانا ہے جی اولی دا نو یو چا تنور باندی کڑو دا تنور دا کوٹلو والا گرم کڑو دا گرمی وقت نو اگه دک کشان اگه تنور تاو دانگل چه فاجا سے بولی دا خلقو رواغستا او بیا پی سپرده واپی ولی ولی دا سی تنور تاری ولی توف کو اگه پا اگر سم خبر اکلا سفا خبر اکلا وی ترو سپوری زده وڑا لوی شم ما انسان نو لی دلی طول زناور با گرده دل دا زناونا نو پرده خو اللہ ندک کرده بساروو کی لکه دا سارو گرده تان سو گیلا نکلی نن می پنون بیدل دا خواجا سے پشکل که انسانی لی دا زکا ملی دی تنور تا توف کتینا دای رو وی دا سنوی چنگی ندای لیوانی وی دی با دیوانا خاندد و دیوانا با دی حلک لیوانی پوری خاندی لیوانی خلکو پوری خاندی تسو گوری چه کل بنده دی تصوف و سلوک تراشی کل جو بنده دی دین لائن تراشی کل چه دی بنده اللہ تعالی لگم دی دین خدمت اخلی جمعه سر وابسته وی دنیا دا خلک ورد لیوانی فکاری بنده پی خپا همشی کل کل پس ساروی او پا دغ انسان بنده بنده دیر خپا شی چه دنیا کی فلور کل وقتی او ملگرو دا خبر اکولا دا عام و خلق و نجی محافلو که چه بنده لگا ناس کهو که دا بنده پا طبیعت انتهای بوج را دی طول و رز دا دنیا خبری دی او دی دین تا دوم رسانوی و دویم درجه ور کرده چه خوزگار شنو بیا بجومات تا ور دا دی رونو ایس وجه نده زمان مخترم دا دی وجه دار محبت الهی لده ایزرتا نده ور نده دا محبت الهی چه درتا ورشی بیان نده هیچ قسمت دا ضرورت نشته یو بزرگ سره یو نوکر و هغه نوکری بوډا و خو ډېر دیندار و پرهیزګار و تهجد گزار او مونځ ګزاره خو ښځو خان صاحب به مونځ نه کولو په خانانو چې الله فضل وکړي د دنیا لوی لوی سیټان دي لوی لوی او په دعوت په کار کې لګېدلي دي الله لګولي دي خو تر اوسه پورې به خاني هغه چا کوله چې هغه به مونځ اودس نه کولو دا یوه مشهوره خبره وه چې خان یې مونځ اودس دا بانک باندې ورته ځان بد ښکارېدو په دې بانک ورته ځان بد ښکارېدو امام الله د هغې په کورونو کښې مونږ ته داسې داسې علما راوباتل چې حیران شي سړی خان دې نوکر ته سودا ورکړې وه ده ور سره راړه دا د خانانو شوق وي او په دې خان خان وي چې هغه سودا نیونیسلي نوکر ور سره سودا نیولي هغه غوټې راغستې وې یا خان ستا خو زه ټوله ورځ کار کوم تا ما ته اجازت هم کړې چې مونځ لده جمع ولاړه ده زه دې جمع لرم خان په دې عقله باندې ښه سړی و دته به سنوي بعضي بدبخت داسې وي چې خپله خو نه کوي دی نورو ته م وایي دا هم دومره اوزګار خیل دي سړی در ده مونځ خلاص خو په دغه وخت کښې خان ورته ووایي دته ورشه مونځ وکړه بابا لګیا شه مونځ یې وکړو د ماښام وخت و بابا خو وابین کول بابا دوه رکاته وکړل دی هم په دې پوهېده چې دوه رکاته ورپسې وي خان په دې پوهېده چې ریپرد پسې دوه رکاته نور هم وي وایي دا بس دا به سلام به وګرځي زور به ځو بابا بیا نیت وتړو دی وایي یاره دا د څه وکړو بابا چې سلام وګرځو بیا نیت وتړو دی وایي دا نه څه کوي خو بس چې په آخري ځل باندې سلام وګرځو او شپږم پنځم شپږم رکات اوابینو د پاره نیت تړو خان ورته اواز ورکړه یا بابا راوځه دا ته څه کوې بس یې کړه که نه تاسو دا خو دې فرض مونځ دې وکړه نور به هلته کوې که نه اړم به بابا یو خبره عاشقانه وکړه مجذوبانه وې نه مې در پرېږدي وې نه مې در پرېږدي بهر خان په دې پوه نه شو څوک دې نه را پرېږدي وې چې څوک تا دننه نه را پرېږدي چې تاسوک دننه نه را پرېږدي هغه ما بهر نه در پرېږدي قسم دی که هغه وغوښتې که نه نو چې تا دنده را ولي زه بیا څه یم چې زه تا ته ووایم چې منه شي کوم در به کوته کښې را واخلم چې بهر وځه ته به نه وځې خو تا دنده نه را پرېږدي ما بهر نه در پرېږدي نو دا محبت الهي دی چې دغه زړه ته را شي د دې وجه زما محترمو دا یو څو جمعې چې په دې موضوع وشوه دا ګوره زمونږ مقصد دی په دې چېرته دا ونه وایي چې په یو خبره باندې د عشق دا بحث ختمېږي هم نه عشق اول عشق آخر عشق کل عشق اولم دی عشق اخرم دی د انسان اول هم عشق دی اخر هم عشق دی اول دا و چې الله یې ولیده په الست کښې اخر دا دی چې بیا به دیدار کوي په اخر کښې بس تاسو ته د رابع بصري هغه واقعه ویلې وه الله زما یې څه دنیا د کافرانو ته ورکېدی د دنیا لپاره لګیا دي اوس خو مؤمنان هم لګیا دي د هغې په نیز باندې تش کافران لګیا وو دا دی له ورکړه زما یې څه اخرت او جنت چې ما له ته کوم راکوې په اخرت کښې جنت هغه زما مؤمنانو وروڼو ته ورکړه ځکه دی هم اکثر په دې ډېر شوق کوي وایي چې جنت مې لوی جنت ښکلی
جنت خود ستا مهمان خانه ده دی لورکا فاطمه له تراکا ملک دی دنیا کې درد را کال تراله دیدار راکا بس ما خو راتوسې دنیا د صوفیو بیا اخیری مقصد عشق ده اولی هم عشق ده و اخیری هم عشق ده عشق اول عشق آخر عشق کل عشق اول هم ده عشق آخر هم ده عشق هر سر سدی کل وارا کائنات چنن ده پا عشق سر دی عشق شاخو عشق نل نحلو او عشق سمر عشق چه دنو ده بوته هم ده سانگ هم ده عشق چه دنو ده بوته هم ده او میوه هم ده عشق هر سر سدی عشق لر زوال نشته نو اللہ زمگ استاسو عشق و محبت الهی نصیب کی او د دغه لپاره دا ټول کوششونه هم د دې لپاره کېږي چې دغه حاصل شي او چې دا حاصل شي نو بیا ماته سوې د هیڅ قسم واعظ او نصیحت ضرورت نه وي او الله سره د عشق فائده او د عشق او د محبت فائدې ماته سمخ کې ویلو د کمزا سره چې بنده محبت ساتي رسو وجو نه ساتي دی به مې په شا ولاړي دغه محبت یې ورسره ساتم چې د دې ثمرات راته ملاو شي دا محبت یې ورسره ساتم چې مال د محبت بدله راکړي دا محبت کی اور سر ساتم چې دا هغه ته سره یو ساتم چې دا غو حسین لره زوال نوي دا غو جمال لره زوال نوي نو دا غو ټول صفات بغیر د الله نه بل څه پښته پته ولګي دا غو ټول محبت به خرج کوو په چا باندې په محبت د الله تعالی باندې اوم دک محبت ته چې الله سره به ساتو او چې دا محبت راشي بیا به موزو مخند راګي بیا به تصوف مخند راګي بیا به مونږ دام نو وو چې یاره دا تصوف او بیعت مونږ د دې لپاره کړی دی چې ګنې مونږ کاملان شو بس کامل کامل زمونږ د کمال لی چې مونږ په عشق کې کامل شو دغه به زمونږ کمال وي او زما محترمو دا په انبیاو کې بالکل په حد درجه باندې محبت الهي روایتو کې راځي وایي د نبي ته الله تعالی د نبوت نه مخکې دومره محبت په زړه کې اچولی دومره محبت چې د هغې څه حد نشته تاسو وګورئ په نبی کې اوسو صفات د نبوت نه مخکې مو چې په عام انسان کې نه وي نبوت نه مخکې نبی قبل از نبوت اون معصوم دی که نه دی دی به الله تعالی ساتي دی به محفوظ ساتي معصوم به ساتي دویمه د ده به د الله سره هم دکه شان مینه وي که ده ته پته یو که نه چې یاره زه نبی کېږم بله دی بلا د الله احکام ورته نی معلومه بیا به هم دی د الله په احکامو باندې کوشش کوي چې الله په څه طریقه باندې زه رضا کړم الله سره مې تعلق جوړ شي مثال کې د رسول الله مبارک ړومبنۍ حالت واخلئ رسول الله مبارک چې کله لا نبوت ورته نو ملاو شوی نو ټول محدثین وایي امام بخاري په دې باندې باقاعده بابونه قایم کړي دي چې رسول الله مبارک به د هغې نه ډېر مخکې خوبونه لیدل ښایسته شپږ میاشتې مخکې دا چې خوبونه به ولیدل رسول الله مبارک بیا درست د نبوت نه فرمای چې ما به داسې خوب ولیدل چې د شپې به مې ولیدل د هغې به سحر له تعبیر داسې و چې بلکل زه به یې دا بلکل ښکاره خوب کله کله رستو شي سحر له به زما د خوب تعبیر لکه د پړک رڼا سبا په شان د شې څه په الفاظو کې راووت دکه به هغه الفاظ استعمالوي د رڼا سبا په شان به زما د خوب تعبیر راووته نبي علیه السلام فرمای یو دویمه دا چې عایشه بي وایي او عایشه بي دغه وخت کې پیدا هم نه وه عایشه بي د نور چانه دا روایت کوي خو مکمل معلومات حضرت عائشه کړو حضرت عائشه فرمایي وایي چې رسول الله مبارک به د دغې نه مخکې غار حرا ته تلو اوس غار حرا ته چې تلو هېچا ورته نه وویل چې ته دې غار حرا ته ورشه نبي علیه الصلاة والسلام څوک سرپرست هم نو چې ورته ویلي وو چې یاره د دې خلکو نه جدای خلا خلک ډېر خراب شوي دي هسې نه چې تا ځان سره خراب کړي نو ته به راځه غار ته ځه هېچا ورته نه وویل تر دې پورې فرشته ورته هم نه ده راغلې ها البته دوره ده چې فرشته د حضرت جبریل د وحی نه مخکې روایتو کې راځي وایي باقاعده به د الله له طرف نه د رسول الله مبارک په حفاظت باندې فرشتې مقرر وي چې کله به رسول الله مبارک په ماحول کې راته د عامو خلکو نه هغه فرشتو به منی کو چې دی پهله مه راځه دی پهله مه راځه دا مه کوه دا درنه ښه نه دي د دې وجې روایت کې راځي رسول الله مبارک په خپله فرمایي چې زه دولسو کالو وم او زه یو محفل ته لاړم د ملګرو په مشورې سره بار بار د ملګرو نه مجبوره شوم د عامو چرته د سندرو منظرو مجلس وو ما ته ملګرو ویدل چې وادرې هلته سټان ټاکور دی ما وی دا سیزونه خو زما خوښ دي ما ته وی مونږ سره خو ورشه په ملګرتیا کې زه لاړم چې زه کېناستم لا هېڅ نو راخلي کوم نو را جمع شوي او د الله شان دې ما له خوب داسې راغی چې زه راپاسنیم د بلې ورځې لس بجې وي تقریبا په ما دومره لوی لوی نور راختلی زاړو پوه نه شوم چې دنیا راغلې ده دنیا تللې ده مجلس شوی دی که نه ده شوی ما له فرشتو داسې را باندې خوب تاریکه چې بیاړو زه په ځان نه پوهېدم چې هلته کې پروت وم دا غیمیان سکیو دوم دا حفاظت که اللہ تعالی
نو پتہ ولګی د محبت د الله تعالی د دی نبی په ځل کې د نبوت نه مخکې الله تعالی چولې او دور کامل محبت یې چولې چې نبی علی السلام بغار حرا ته تو او وېځه بغار حرا ته اسلم چې ماته به د خپل نبوت نه مخکې یوازیوانه ډیر ځخ خو نبی علی السلام ته باندې یوازیوانه دومره خو چې چا سره په پلارم نه ته بس ځه په لړ غار حرا کې به پوره کافی وخت تیر ډیر رده به تیر وړي حضرت خدیجه فرمایي وې چې نبی علیه الصلاة والسلام به کله په توخه ورسره د خوراک بالکل ختم شو څه ستوان به علما یو کړو نور څه به مې یو کړو او لامړو نبی علیه الصلاة والسلام د 15 کالو په وخت کې وعده کړی دی او 30 کالو په وخت کې په نبی علیه السلام په عمر کې وحی راغلی ده دا 15 کاله د حضرت خدیجې سره تکشن بلاد مخکې د نبوت نه تیر شوي دي وې ما به لاغه خوراک ورک بیا به نبی علیه السلام لړ زما او د نبی علیه السلام په مابین کې بل یو قاصد نو چې دا خوراک ولوړو نبی علیه السلام په خپل راغله خوراک به واغسته او به رو بیا به سر پر درو دو باندې بیا نو بیا به لته کوم محدثین وایي انت به نبی علیه السلام سکول په دې کې ټول محدثین هغه خاموش دي بالکل خاموش صامت ساکت پراته دي ځکه د حضرت عیسی علیه السلام دین هغه ونه د هغه وجود ختم شوی د فطرت زمانہ بالکل فطرت زمانہ و داسه زمانہ و چې چا غنو مخکې نه دین پیژن نن نه راغله د نبی علی السلام په خاندان کې هم سوق اهلی کتاب نو چاغته مخکې نمونه و فلاری تری نیکي چا چا تاسو نمونه پاتې شوی بندس دا واړه چې سوق وینې دا غه طریقه باندې دغه طریقه په کوم نه و نو نبی علی السلام واسو کول صوفیه محدثین وای ورته جواب یو مونږ سره ده وای نبی علی السلام به الته کې فکر کولو فکر به کولو ذکر زکه داسې نو چې ذکر خو په هغه کېږي چې بنده ته تعلیم ورکړي شي فکر بلا د تعلیم نوم د کشن کې دی شي نبی علی السلام به په دې کائناتو کې فکر کو شیخ ای رحمت الله علیه به پته ولګي چې نبی علی السلام به د نبوت نه مخکې په غار حرا کې مراقبه کوله دا مراقبه هم د محدثین ثابتې ده دغه ده چې صرف فکر به کول خبره مې دا کوله د ما محترم په نبی کې الله تعالی د مخکې نه د خپل محبت کوټلې پکې ورچولې او د حضرت ابراهيم علیه نبی نو علیه السلام مبارک پر روایتو کې راځي په هغه باندې امتحانات خو ډیر راغلي دي غټ غټ امتحانات په قران مجید کې ذکر دي بل امتحانات په احادیثو کې ذکر دي بل امتحانات او ابتلاګان او ازمایښونه هغه د صوفیو په کتابونو کې ذکر دي حضرت ابراهيم علیه السلام ته لامه نبوت نو ملاو شوی او ګړي به دې سرولې امام محترم د نبی د نبوت نمخ کې الله تعالی په ګړي بيزي سرور یو نبی علی السلام دا په حدیث کې فرمایي یو ځل صحابه ناستو جمع نو رسول الله مبارک په فرمایل ډیر راټولولې صحابه نبی علی السلام وی چې توري او دومره مقدار کې دا به رډي رپوګې صحابه حیران شو زمونږ د محبوب نمنګر څو ورېدلو خو د ګرکنو د بیر مطالب متدا معلومات نور دي یا رسول الله دا را دوه تاسو څنګه دا پیژنې دا خو هغه څوک پیژنې چې فقرونو ورسري او بلاره ګردي ګډبای بيزوګري نبی علیہ السلام تاسو په دنيشته ما ګړې بي دي سرولې هغه حیران شو بیا نبی علیہ السلام فرمایل ما بده اهل مکه او ګړې بي دي په دوه کیرات باندې سرولې دوه کیرات به رااله اجرت راکو ما به سرولې او بیا نبی علیہ السلام فرمایل ما نه ټول انبيو باندې الله تعالی د نبوت نه مخکې ګړې بي دي سرولې نو ابراهيم علیہ السلام هم د کشن ګړې بي دي سرولې د ګړو کڼه کور سره دلوي آرامه یو سړی راغی مجذوب غونټه شکل هغه په خوږ आवाज باندې دا کلمات وای مونږه په تلوی حکم وو سبحان ذی الملك والملكو سبحان ذی العزه والعظمه والهيبه والقدره والكبرياء والجبروت چې دا کلمات څنګه وای هغه مجذوب پر حضرت ابراهيم عليه السلام دا کلمات ډیر خواږه لګیدا دا څنګه نه ورته وکړه هغه غلی شو چې هغه غلی ابراهيم عليه السلام ورته وای دا تاسو سوي دا په ما ډیر خواږه لګیدل کې وای نه هغه ورته وی کو دوره پاسانه ما وینو بیا شو دا یو دل میچ دی واورې دم دا مو په وی ته خپایم ولي وی دا دی موسه واره د خیرات دی واره دا ابراهيم عليه السلام ورته وی چې اخر ته د دیم قیمت واړي وی ولي دا د الله هغه صفات ما بیان کړ چې تاړو د بل چانه ورېدلی نو بیا دا خدامانه بل چانه دی ورېدلی نو ته څه واره دی په بدل کې هغه مجذوب ورته وی هغه د مجذوب په حالت صورت کې سوګو ورته وی چې را کنډک چلی دی د دینه کې دراله نیمه ګډه راکنه ده درته و ورته وی واخله خدما د کلمات ډیر پوه بیا مذوب شروع کړه سبحان ذل الملك والملكو سبحان ذل العظمه والعزه والهيبه والقدره والكبرياء والجبروت دا کلمات چې وې ابراهيم عليه السلام باندې دوره خو لګې دل ورته وی او دل بیا راته نوې ورته وی بیا درته چرته بیر شم ته نیم کاند کوم دک کس یو دل ورته وی بیا
وی بیا کرا لدا نیم واپس ور پسې نور مرا پیدا ټول کنده کرا کین بیا به درته و می وایخله وای چې بیا ورته دا کلمات وی نو ابراهیم علی السلام له دومره خوان ورکله ک سالک له مراقبه بار بار خوان ورکې ورته وی بیا را ته نو وای ورته وی د در سره پاتوس کنده کو دې مال راکو ابراهیم علی السلام سوچ کو ورته وی ستاره ګړي دې به دل سره زبه دل سره هم بس په دې درته راته وای هغه ورته وی په دې درته نو اند به درته اوس بار بار وام دا الله تاسو می زکی ته خو فرشته ده الله طرف نه راغلم دایم در باندې آزمائش کو چه زما په محبت کې ستا څومره تا ته سرور ملاویږي بس دغه کافی ده ته واقعي زما خلیل الله وایي چې ته زما خلیل او دومره محبت پکې وایي یو ځل د صوفیو کتابونو راغستې دي وایي یو ځل یو فرشته راغله د نبوت نه رسو ابراهیم علیه السلام ته عرض وکړو چې زه راغلی یم وایي چې ښه څله راغلی وایي الله په ځمکه کې یو خلیل په نوم باندې څوک نیسي چې هغه به د الله خلیل وي دوست به اغل زیری لر اغل چا غزیری ولا ورکم ابراهیم علیہ السلام بالکل په جڑا شو ورته وی ما ته با قصو نه کوي چې زول ملاقات لور شو ورته وی ته کی سکے وی هغه بس سمرا جوبه باندې چې الله په خلیل کرنی ته لوی بل څوک نه دیتې وی هغه خوته ابراهیم علیہ السلام بیا په جڑا شو چې الله زه خلیل نیسنه دا راته وای دا په سینې ولې دا خلیل په سینې ولې وی فرشتي ورته وی تاکید بسې پاتې دی الله په غینې سره یو دا ته جمع تا مانه کې چې تا در سوي هغه بل لور کې بل لور کې بل وی دا ته نه مخلوق نه بالکل تا مانه لري ته نه مخلوق نه تا مانه لري چې دې بر الله دارا کې دې بر الله اجم نبی ګوره د چا نه تا مانه لري خدا تا کې دومره اعلی درجه کې دي چې صدر تر وی هغه په خلکو وخره او چې صدر تر نه نو وای نه چې څوک بیره لري بس د الله نه بیا تا مداري اشه دې رحمت الله علیه وې د فقیر دا صفات ته وي اته ځان ته وي فقیران مو وای فقیر کی بدا صفت وی وی فقیر وای نہ جمع کوم نہ تم کوم نہ من کوم دا ذکر نہ جمع کوم نہ تم کوم نہ من کوم چیتے بوی مونگم نہ جمع کوم نہ تم کوم نہ من کوم جمع نہ کو چ سوکرا ل چرا سرس وی تم نہ کو چرا سرس نی نو بل چانہ تم نہ کو چے برال دارا کی دے چا جیب تن گورو ا من نہ کو چ سوکرا ل راکین دا خدا دے طرف نہ نعمت تے پلا سی راکے بیا لاگین منم نہ کو چ نہ نہ بالکل زنا خپل خدا برات تک شان راغور دا نو فقیر دی ته وای ها په کوسو چې ګر دی ته فقیر نه وای د چانه چې سوال کوي دی ته فقیر نه وای د غرض د پاره چې سلوک او دین اختیاری او د دین خدمت کوي دی ته فقیر نه وای فقیر هغه چاته وای چې په هغه کې د درې صفات وي نه جمع کوي نه تما کوي نه من کوي ابراهیم علیه السلام شو نور انبیاء شو الله تعالی ورته د خپل محبت داسې په زړه کې ورته کړ او بالکل دای په کې ورته هغه غل دا غي کو سينو کې دا چول او کله کله الله تعالی د یو نبی د محبت سی واکولو د پاره هغه ته سو دلیل او مثال پیش کی پاره کا نورم ستاره محبت ډیروم دا غي مثال کې حدیث کې راځي او صحیح حدیث تر بخاری شریف په نور روایتو کې مراله ده چې موسی علیه السلام روانو تاسو ته معلومه حدیث ته نظر دروا موسی علیه السلام روانو په لار باندې او یو کسو پر روایتو کې راځي سو کوئی بډاو سو کوئی مجذوب بهر حال یو سړی وو اپا هم روایتو کی راځي ګډباو هغه یو خبره کوله ځان سره لګیا دی الله ستا کور نشته ستا هیڅ نشته ما دا اورېدلي دي چې ته هیڅ نه لرې ته هغه سیزونه نه مانی چې نه در سره شته چې هغه موږ سره شته ځکه موږ خو د کور کې د ښځې محتاج یو د اولاد محتاج یو د پلار محتاج یو چاته و چای راړه چاته و ډوډۍ راړه یا الله ستا خو هیڅ څوک نشته دا خبره غره صوفیا برداشت دا حدیث ته راغله یا الله ستا جامع بس خشوی ته بدل جامع وینم سوره وخت شوی یا الله ته بس تړ شوی ته بدل شاپی وکم تر دې روایت کې ډیره خبره راځي چې هغه خاص صوفیا ودی بیا یا الله تا ته بده خدمت زو روز بدل تر دې راځي ستا خپل بدل شوی ته بدل بیا وینم موسی علیه السلام چپ شه دا تخصص وي هغه په جڑا شو ما بدوي دا ته ګناګار په پیوي زو ګناګار په پی هغه لا په جڑا شو یا الله د نیم پوه شوې ته موږ ما هغه سوې چې ته په خپه کېږم ما هغه سوې چې ته په خپه شوې موسی علیه السلام په لړ او چې څنګه الله خواته لړ او زیارت له نو بس دغه وخت کې دیدار په وخت کې الله تعالی ورته وی موسی په لار دې سکړي خو نه دی وینه سو خو دې رټلی رټلی نه وی یا الله یو مې زوم ملي ونه مې رټلې بل خو مې سو او غالي ونه خو هغه سوې چې هغه تا ته نشم ویل چې تا به شان کې سوې موسی هغه چې سویلې د خپل محبت په بنای ویلې دي زمانه تا یو زما یو محبوب ولي خفه کاغه زما ډیر خوف په ځمکه باندې دا خو د هغه محبت اظهار او تاونی هغه ته وي
موسی علیہ السلام یې زنیم بو شوی وی زنیم بو شوی ا شاعران بیا وایم تو برای وصل کردن آمدی تو خود وصل لپاره دی یودا کې دوله لپاره موسی راغله نه برای فصل کنه آمدی تو خود جدا کې دوله لپاره نه راغله تا ولې زمانه محبوب زما جدا کا هغه لیوانې په جوړا چې جدا سو ما وی زما جوړ ډیر غلط کار وکړه نه دا د عائشه کا اعلی درجه وی دویم زما محترم بنده هغه چا سره محبت ساتي او عشق ساتي چې هغه ولې د محبت بدله ورکول شي او بل دا چې هغه تپوسم کول شي چې تپوسم کول شي لکه ویل پرد نعوذ بالله سو په عشق مجازي کې پچا ځان باندې مین شي نو ځان بستا سم لا تړو کی اگر یو په خپل کور کې ناسي جاړي به وي چې دا اخو به بیا ځان لقم کوي وي چې ځان لقم کوي اده پښتو یو مصرم ده کنه خبره لاړه ډنډوره شو ځان خپل غم دی کوي خپل بکاو ما هغه به ته خان ته خو پکې نه یم ګره که تخپل غم کې تخپل غم کو زبان له خپل پړ ده ساتم یو الله ذات ته چې ستاسو تفوسم کوي یو د الله ذات ته چې ستاسو محبت بدلبم تعالی درکې ستاسو محبت بدلبم تعالی درکې له مزر بارک راځي او هي علوم کې غالبا نور کتابونو هم لیکلي تانوي سم دا واقعي راغستره هغه خپل یو شوق زو کې روان بزرګ د لار باندې یو خاوند او خضر روانو خاوندوم لوی سیټو مالدار سره یو ډیر پس لوی شان کې روانو شان او شوکت ور سره دنیاوی دا بزرګ په ځان پوه نو هغه خان سره ولګي هغه خان لګي د کړه وکړه خان ورو دي ته اونګه کتل چې دا بابا دې یاد ته تاسو کوم چې ولي کلاس دا مخه ولغو چې بزرګ له مخه بزرګ دا مخ په لاس باندې ونیسو بس روان شو روان شو چې روان شو هغه خان او هغه خځې وخاندلو مې ځان سره وی بابا خو حقوق شه دا شو هغه شو پسې ټوکم شروع کړه خان روان شو خپله ښځه ورته راغله خو چې تلل کتابونو لیکلي دي وایي هغه سړی په روغ رامټه لار باندې داسې پوړو ته یا دکه شان یو ډک ته خطه او درز سر دلاندې را پریوتم په هغه ځای ته نه سوت ګلې په را پریوتو چا نه سانو دا مرکانډې ما چې په هغه ځای مړ شو خځې ورته اړونه جوړل نه وی وی وکړل وی او هو تا خو کار وکړه اوس دې د الله یو بنده وو ما ته خو هغه څوک نیک انسان ښکارېده نیک انسان ښکارېده هغه ښځه لاړه او هغه بزرګ خواله لاړه په جړا شو ورته چې خاوند مې مړ شو ګوره نور را سره سم کاوه هغه ما خو ګوره سنې دي کړي زه څه خدای خو نه وی چې نه تانه دي کړي پورا تخکاری هزار دې راته وکړه وی هزار مې نه دې کړي قسم دې کما د خلینه خیره وتی خو زما په دې پړک الله دومره خپه شو څنګه چې ته خپل خاوند باندې چې هغه تا په مخ کې مال دي کړه ورته زمانه دي کړه وکړه ته څومره خپه شوې هغه تا باندې خپه کېد ته په ما باندې هغه په تا باندې خپه کېد ته په هغه باندې خپه کېد ولې زه الله محبوب نه قسم په خدای الله ستانه ډیر په ما باندې خپه کېږي چې په تا باندې خاوند سره خپه کېږي الله په ما باندې د تانه په ویا زله باندې سی وخه خپه کېږي ځکه الله وی فرمایي رسول الله مبارک په جواب باندې من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب څوک چې زما دوست سره دښمنی ساتي زغ سره اعلان جنگ کوم الله بس ته سره اعلان جنگ وکړ زغ ورته دي کسی نه نیم په بردا خور الله او تاسو کارو صرف دوره ده دل خپه شم په مخ ملاس کې خو دل بزرگان حال بیا دی بالکل په داسې حال کې او دا د هیڅ کار نتایج زما محترم د دغه لپاره مونږ د ټول کوششونه کوو الله لري محبت کامل زمونږ نصیب کی محبت راشي ان شاء الله نو الله تعالی به زمونږ معرفتوم نصیب کی معرفت خود محبت به نوم دی الله تعالی به زمونږ ذکروم نصیب کی فکر به نصیب کی او الله تعالی به زمونږ شوق او ذوقوم د خپل سلسله کې نصیب کی دعا او په امام محترم الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد واله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين